په تخار کې د اسلامي امارت د واکمنۍ پر چټک غبرګون قحطي خطرناک برید شوی. د نوموړې واکمنۍ پر دغو چټک غبرګون ځواکونو باندې د چا لخوا برید شوی. د یو قومندان په ګډون د ګڼو سرتیرو د مرګ ژوبلې خبر ورکړل شوی. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پاتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. په تخار کې د برید خبر لرو خو پیل پر ننګرهار کوو. د طالبانو د کورنۍ چارو وزارت وایي د ننګرهار د جلال آباد ښار په لومړۍ ناحیه کې یې د ځانګړو عملیاتو پر مهال 14928 نشئي ټابلیټونه نیولي دي. د طالبانو د کورنۍ چارو وزارت په خبرپاڼه کې راغلي چې د جلال آباد ښار د لومړۍ ناحیې په سیمه کې د ځانګړو کشفي عملیاتو پر مهال د یادو ګولیو په تړاو 2 کسان هم نیول شوي دي. یاد وزارت ډیروي نیول شوي کسان له لومړنیو څېړنو وروسته عدلي او قضایي بنسټونو ته سپارل کیږي ترڅو قانوني چلند ورسره وشي. مقاومت جبهه وایي د تخار د طالبانو د چټک غبرګون قحطي قومندان یې وژلی. د طالبانو مخالفه مقاومت جبهه وایي په بغلان کې یې په یو موخیز برید کې د تخار لپاره د طالبانو د چټک غبرګون قحطي قومندان ملا هیبت خان مشهور په ملا سنگین له خپلو 3 ساتونکو سره یو ځای وژلی دی. طالبانو تر اوسه د دې پیښې پخلی نه دی کړی. یا د جبهه ډیروي چې ځواکونو یې دغه عملیات د یکشنبې پر شپه د وږي پر 13مه د لوی لارې په مسیر کې ترسره کړل. ملي مقاومت جبهه وایي چې د طالبانو فیلډر موټر چې وسلوال پکې سپاره وو د برید هدف ګرځېدلی او وسلې هم نیول شوي دي. طالبانو تر اوسه د دې پیښې پخلی نه دی کړی. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.